حبيبنا ألف صلى الله على قمر الكمال حبيبنا من سكن طيبة ونال در المعالي ألف صلى الله باعث الآمال د الله پاک د نه نیمه مبارک نومونو ګټي حبيبنا نوره جل رهيبات الليالي ألف صلى الله يا الله د الله پاک ذاتي نوم څوک چې هر ورځ زر ځله یا الله ووایي ان شاء الله د زړه څخه به ټول شکونه او وسوسې لرې سي د عزم او یقین قوت به ورنصیب سي که کوم په ناعلاجه ناروغي اخته کس د یا الله ډیر ذکر وکړي او وروسته د شفا دعا وغواړي نو هغه ته به کامله شفا ورنصیب سي يا رحمن ای ډیر رحم کوونکیه که څوک هر ورځ د هر لمانځه وروسته زر ځله یا رحمان ووایي ان شاء الله د زړه څخه به هر قسم سختي او غفلت لرې سي يا رحيم ای ډیر مهربانه که څوک هر ورځ د هر لمانځه وروسته سل ځله یا رحیم ووایي د ټولو دنیوي آفتونو څخه به وژغورل سي او ټول مخلوق به پر ده مهربانه سي ان شاء الله يا مالك ای حقیقي پاچا هر ورځ د سهار تر لمانځه وروسته ډیر ځله یا ملک ویونکی به الله تعالی غني کړي ان شاء الله يا قدوس ای د هر عیبه پاک خدایه که څوک هر ورځ د زوال وروسته دغه اسم ډیر ووایي ان شاء الله د هغه زړه به د روحي ناروغیو څخه وژغورل سي يا سلام ای بی عیبه ذاته هغه څوک چې دغه اسم ډیر وایي ان شاء الله د ټولو آفتونو څخه به وساتل سي او که څوک دغه اسم 115 ځله ووایي او پر ناروغ یې دم کړي الله به هغه ته شفا ورنصیب کړي يا مؤمن ای امن او ایمان ورکوونکیه که څوک د بیرې په حالت کې دغه اسم 630 ځله ووایي ان شاء الله د هر ډول بیرې او تاوان څخه به وساتل سي او که څوک دغه اسم ووایي او ویلي کې د ځان سره یې وساتي د هغه ظاهر او باطن به د الله تعالی په حفاظت کې وي يا مهيمن ای ساتونکیه که څوک د غسل وروسته 2 رکعته لمونځ وکړي او 100 ځله دغه اسم مبارک ووایي الله به د هغه باطن او ظاهر پاک کړي يا عزيز ای پر ټولو غالب خدایه که څوک 40 ورځې 40 ځله دغه اسم مبارک ووایي الله تعالی به هغه عزتمن او مستغني کړي او که څوک د سهار د لمانځه وروسته 41 ځله دغه اسم مبارک ووایي هغه به ان شاء الله د چا محتاج نسی او د ذلت وروسته به عزت ومومي يا جبار ای تر ټولو زبردست خدایه که څوک هر ورځ سهار او ماښام 2016 ځله دغه اسم مبارک ووایي هغه به ان شاء الله د ظالمانو د ظلم څخه وژغورل سي او که څوک د سپینو زرو پر ګوتمۍ دغه اسم ولیکي او په ګوته یې کړي د هغه هیبت او شان به د خلکو په زړونو کې راسي يا متكبر ای د لویی او بزرګۍ خاونده څوک چې دا اسم مبارک ډیر ځله ووایي الله به هغه ته عزت او بزرګي ورکړي
او که د یو کار په پیل کې دغه اسم ډیر ځله وویل سي انشاءالله په هغه کار کې به بریالی سي. یا خالق ای پیدا کوونکیه، که څوک دغه اسم 7 ورځې پرله پسې 100 ځله ووایي انشاءالله د ټولو آفتونو څخه به وژغورل سي. او که څوک دا اسم مبارک تل ذکر کوي نو الله تعالی به یو ملائکه پیدا کړي چې د ده لپاره به همیشه عبادت کوي. یا باری ای پیدا کوونکیه او روح ورکوونکیه، که کومه بې اولاده ښځه 7 روژې ونیسي او د هر روژه مات پر وخت یا خالق یا باری یا مصور 21 ځله ووایي او پر یو ګیلاس اوبو یې دم کړي او په هغه اوبو روژه ماته کړي انشاءالله خدای به اولاد ورکړي. یا مصور ای صورت جوړونکیه او روح ورکوونکیه، که کومه بې اولاده ښځه 7 روژې ونیسي او د هر روژه مات پر وخت یا خالق یا باری یا مصور 21 ځله ووایي او پر یو ګیلاس اوبو یې دم کړي او په هغه اوبو روژه ماته کړي انشاءالله خدای به اولاد ورکړي. یا غفار ای ډیر بخښونکیه، که څوک د جمعې د لمانځه وروسته دغه اسم 100 ځله ووایي پر هغه به د مغفرت اثار ښکاره سي. او که څوک د مازدیګر د لمانځه وروسته هر ورځ یا غفار اغفر لی ووایي الله تعالی به هغه د بخښل سوو کسانو په ټولۍ کې داخل کړي. یا قهار ای پر ټولو غالب خدایه، که څوک د دنیا په محبت اخته وي هغه د دغه اسم مبارک ډیر ووایي انشاءالله د دنیا محبت به یې له زړه څخه لرې سي او د الله سره به یې محبت پیدا سي. یا وهاب ای هر څه ورکوونکیه، څوک چې په فقر او مفلسۍ اخته وي هغه دې دغه اسم ډیر ووایي او یا دې ولیکي او د ځان سره دې وساتي، یا دې د څاښت د لمانځه په آخره سجده کې دا اسم 40 ځله ووایي نو الله تعالی به هغه ته خلاصون ورنصیب کړي. او که څوک خاص حاجت ولري نو د کور یا مسجد په انګړ کې دې 3 ځله سجده وکړي، لاسونه دې پورته کړي او 100 ځله دې دغه اسم مبارک ووایي انشاءالله حاجت به یې پوره سي. یا رزاق ای روزي ورکوونکیه، که څوک د سهار تر لمانځه مخکې د خپل کور پر 4 کنجونو 10 ځله دغه اسم دم کړي الله تعالی به پر هغه د رزق دروازې خلاصې کړي. مریضي او مفلسي به هیڅکله د هغه کور ته رانسي. د راسته کنج څخه دې پیل او مخ پر قبله دې ودرېږي. یا فتاح ای مشکل حل کوونکیه، که څوک د سهار تر لمانځه وروسته 2 لاسونه پر سینه کښیږدي او 7 ځله یا فتاح ووایي د هغه زړه به د ایمان په نور منور سي انشاءالله. علیم ای د بې اندازې علم خاونده، څوک چې دا اسم مبارک ډیر وایي الله به په هغه د علم او معرفت دروازې را پرانیزي. یا قابض ای روزي تنګ کوونکیه، که څوک د ډوډۍ پر 4 ګولو باندې دغه اسم ولیکي او تر 40 ورځو پورې یې وخوري نو د لوږې تندې زخم او درد و تکلیف څخه به وژغورل سي. یا باسط ای روزي پراخه کوونکیه، که څوک هره ورځ د تاشت د لمانځه وروسته د اسمان لوري ته لاسونه پورته کړي او 10 ځله دا اسم مبارک ووایي الله به هغه غني کړي او هیڅکله به د چا محتاج نسی. یا خافض ای کښته کوونکیه، که څوک هره ورځ 500 ځله یا خافض ووایي الله به د هغه حاجتونه او مشکلات پوره کړي. او که څوک 3 روژې ونیسي او په 4مه ورځ
یو ځای کښیني او اویا ځله دغه اسم ووایي نو انشاء الله پر دشمن به کامیاب سي. يا رافع ای لوړونکیه، که څوک دغه اسم د هرې میاشتې پر 14مه په نیمه شپه کې 100 ځله ووایي، الله به هغه د مخلوق څخه بېنیازه او مستغني کړي. يا معز ای عزت ورکوونکیه، که څوک د سې شنبې یا جمعې په ورځ د ماښام د لمانځه وروسته 40 ځله یا معز ووایي، الله تعالی به هغه په خلکو کې عزتمند کړي. يا مذل ای ذلت ورکوونکیه، که څوک 50 ځله دا اسم مبارک ووایي او سر پر سجده دعا وکړي، الله به هغه د حسد کوونکو ظالمانو او دشمنانو له شر څخه وژغوري. او که څوک کوم خاص دشمن ولري نو په مسجد کې دې د هغه نوم واخلي او دا دې ووایي، ای الله ما د فلاني ظالم یا دشمن له شره وژغوره، او دعا دې وکړي، انشاء الله قبوله به سي. يا سميع ای د هر څه اورېدونکیه، که څوک د پنجشنبې په ورځ د څاښت تر لمانځه وروسته 500 یا 1000 ځله یا سمیع ووایي، انشاء الله د هغه دعایو به قبول سي، مګر په منځ کې به خبرې نه کوي. او که څوک د پنجشنبې په ورځ د سهار د سنتو او فرضو په منځ کې 100 ځله دا اسم مبارک ووایي، هغه به الله په خپل خاص نظر سره ونازوي. يا بصير ای د هر څه لیدونکیه، که څوک د جمعې د لمانځه وروسته 100 ځله یا بصیر ووایي، انشاء الله د هغه په زړه کې به نور او رڼا پیدا سي. يا حكم ای پوره حاکم خدایه، که چیرې څوک د شپې په آخر کې 9 ځله دغه اسم مبارک په اوداسه ووایي، الله به د هغه زړه د انوارو او اسرارو ځای وګرځوي. او که څوک د جمعې په شپه دغه اسم دومره ووایي چې بېحاله سي، الله به د هغه زړه په کشف او الهام سره ونازوي. يا عدل ای پوره انصاف لرونکیه، که څوک د جمعې په ورځ د ډوډۍ پر 10 ټوټو العدل ولیکي او ویې خوري، انشاء الله ټول مخلوقات به د هغه لپاره مسخر سي. يا لطيف ای ډیر لطف او کرم کوونکیه، که څوک 133 ځله یا لطیف ووایي، انشاء الله د هغه په رزق کې به برکت واچول سي او د هغه ټول کارونه به په ښه توګه ترسره سي. او که څوک په فقر، غم، ناروغۍ او یا کوم بل مصیبت کې راګیر وي، هغه دې اودس وکړي، 2 رکعته لمونځ دې وکړي او خپل مقصد دې په زړه کې یاد کړي، 100 ځله دې دغه اسم ووایي، انشاء الله مقصد به یې پوره سي. يا خبير ای په هر څه خبر خدایه، که څوک تر 7 ورځو پورې دغه اسم ډیر ووایي، الله به هغه ته پټ رازونه ښکاره کړي. او که څوک په نفساني خواهشاتو کې اخته وي، هغه دې دغه اسم ډیر ووایي، انشاء الله خلاصون به ومومي. يا حليم ای د ډیر زغم خاونده، که څوک دغه اسم پر کاغذ ولیکي او اوبو ته یې واچوي، پر کوم شي چې دغه اوبه وپاشي، په هغه کې به خیر او برکت پیدا سي او د آفتونو څخه به وساتل سي، انشاء الله. يا عظيم ای ډیره لویه خدایه، که څوک دغه اسم ډیر ووایي، الله به هغه ته عزت او عظمت ورنصیب کړي، انشاء الله.